أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه 86 وَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ أَكَلَتْ نازل کلیشیو سورت ان آمنوا باللہ ادار سورت مضمون بھی ان آمنوا باللہ چی مارائی اللہ تعالیٰ بانے وجاہدوا مع رسولِ اجہاد پہ پمر گرچاد پیغمبر دا اللہ تعالیٰ کے استاذن کا اجازت غوار تعالیٰ اولو الطول منہم دا طاقت مالکان دوینا اگر چھٹی غواری اللہ تعالیٰ ہوئی چی ایمان و عقیدہ پا اللہ ہو ساتی او جہاد کوئی دا پیغمبر مرگرچا کہ نا اللہ تعالیٰ دا عجیبہ خبر ہے چی سو قوت لرید دے کار کولو اگر چھٹی غواری اگر وینو لے چھٹی راکا استاذنکا چٹی غواڑی تانا ولطول منهم دا قوت مالکان دا دوینا وقالو ادوی زرنا پریک دی منگا نکم مغل قائدین چه منگا ناس پاتشو ناس تو خلقو سرا رزو دی پدی خوشوی دی بین یکونو مغل خوالفی چه شدوی مغل خوالفی دا ناس تو خضو سرا خوالف مانا رستو پاتی کی دن کی خضی نو دا الله تعالی طرف نه ډیره سخت خبره ده بلکې د موږ د پښتو په وطن کې هم موږ دوی خلک سره پناسته خوشاله اس وایي کنه یو څلنه چې جرأت او د بهادرۍ کار نه کوي موږ سو دا شل سره خوف د چې شل سره ناسي خوشاله نو الله تعالی هم دقه څه ځای ده ها څنګه لازم بخیر ته او کنه ډیر رضو بے ان یکونو دے خوشویر پدے چوی دوی مال خوالفی رستو پاتے کی دن کو خود سرا و طبع علا قلوبیم اصیل لگوڑے شوی دے پزن دوی فهم لا یفقون لہذا دوی پوئی گنا لیکن الرسول لیکن پیغمبر والذین او آکسان آمنو چی مان راوڑ دے مغو پمرگرتیار پیغمبر کے جاہدو بے اموالیم دی جہاد او مجاہدے کے پمالن اخپلو وانفسیم پزانن اخپلو واولائک دا کسان لهم الخیرات دویر پارا نیکی دی بہترے دی تو خیرات مانا بہترے واولائک هم المفلحون دا کسان خاص دوی کامیاب خلق دے اغد اللہ لهم تیار کرد اللہ تعالیٰ دویر پارا جنات ان باغنا تجری چی جاری بئی من تادے آدلاد داغینا یعنی پکی الانہارو نیرونا خالدین فیہا ہمیشہ پاتی کے دوں کی بیدے کے ذالک الفوز العظیم دا دیر لوی کامیابی دا وجاء المغذرون اراغلیو اغا غذر پیش کون کے من العراب دا سہرائی خلقنا عرب مانا سہرائی خلق لیؤذن لهم چی چٹی ورکیسی دویلا وقاد الذین اناس پاتشوا کسان کذب اللہ چی اگوی دروغ ویو اللہ تعالیٰ تا پا اظہار دا اسلام بلکہ منافقان اللہ تعالیٰ وی اگوی دا جنگ ناس پاتشو دی دینا مخی کم کلمہ چی ویلیو ادھے اسلام اظہار کرو دغیم خدای دا دروغ ویلیو وقاد الذین اناس پاتشوا کسان کذب اللہ چی دروغ ویلیو اللہ تعالیٰ و رسول دا اللہ تعالیٰ تا دے اسلام پہ اظہار کے سیصیب الذین کفروا منہم زرد چی ابرسے گیا کسانو تا چی کفر کرد منہم ددوینا غذاب علیم ابرسے گدوی تدردناک عذاب لیسا علی الضعفاء نشتر پا کمزور خلق باندے ولا غل المرضان پا مریضان باندے ولا غل الذین انپا فقیران غریبان باندې لا یجدونا چې غین مومی ما آغشه ينفقونا چې خرچ کی پلار دا الله کې سشي ور سره نشتا الله تعالی وي پاغي باندې حرجون اس ذمہ داری کې نشتا پاغي باندې ذکر ضعیف ته ذمہ داري نه خلاص دي مریض دي نو ذمہ داري نه خلاص دي فقیر دي ها نو ذمہ دار نه سړی څنګه خو نه غواړي غریب نه څنګه غواړي اذان له غریب
هینڈ ٹو ماؤتھ کی خو شرط پکې دار چې ځان سحو لله چې کله دوی خالص کړي عقیده خپل د الله تعالی او د رسول د الله لپاره یعنی یو شی د هغه نه مطلوب دی کده مریض دی کده ضعیف دی کده فقیر دی عقیده به خالص مخلص ای سبې عقیده به خالص ای الله لپاره ما غل المحسنین اشتر پنی کو کارو خلق بانے بن سبیل حسلات مواخذے او د گرفت واللہ غفور الرحیم اللہ تعالی بخون کے مہربان دے ولا غل الذین اشتر خرج پاچا بانے غل الذین پاکستانو اذا ما اتو کا چکل دوی را دلتا تال تحملو چی تسوار کی دوی پسور لائے بانے نس کسان پیغمبر علیہ السلام ترار ویجی مون خوروان دیو جهاد تا خو مون سر سوالی نشتا سوالی خو ضرورت سو که 200 میل لاروا نا اللہ تعالیٰ فرمائی دا مخلصان خلقو خطا ورطوی چه مون سر خو سرلو کمی دی لہذا اگوی مجبور شو پاتے که دو تا خو چه واپس دل نو جڑلی چه واپس دل لتحملهم چه تسوار کے دوی پسور لائے بانلے قلتا تاوتوی لا اجدو ظنمم ما آغا سور لائے احملکم علیہ چه سوارکم تاسو پاغی تولو ندوی اگرزی دلوائنم استرگی دوی تفیض من الدمغی پیدے پوشکو بانے خزنن دو وجد غمنا اللہ یجدو چه دینمون دل ما آغا ما ينفقونا چه خرچ کرے وی پلار دان لاکے انما ما خبر دارا السبیلو لار دا گرفت و دا مواخذے پاغا چادا یستاذنونکا چی دیدتانا چٹی غواری وهم اغنیاء و احال دار چی دوی غنیان دی نو غنیان مانا ضعیفان ندی بدنی غنا ورسرشتا بدنی غنی دے صحیح فقیران ندی پیسے هم ورسرشتا فقیران دی پیسے هم ورسرشتا او بیام تا ته وای عذرونه ته پیش کړي چې زما دا عذر دې الله تعالی وې د دې لپاره د گرفت او مؤاخذه یو لار شته چې دوی به یقینا نسم او سزا ورکړي ارزو بأن یکونو مغل خوالف دی خوشوی دی پدی باندے چی دوی دی ناس پی مال خوالف خدو سرا و طبغ اللہ اصیل لگور دی اللہ تعالی پزرون دوی فهم لا یعلمون لحاظا دوی کوئی گنا چی دا منسکو دا دیر لوی جرم دی خدای والا پزربانی سیل لگور دی کر دی احساس نکیگی چی دا پا دمر اهم موقع چی پیغمبر روان دی و صحابه ورسر روان دی او مونگ دار دروغ و عذرون پیش کر او ځان ورستو پاتې کې مونږ ځان له سوره لوی سزا ورکړه یا مونږ ځان له سوره لوی خساره ورکړه د دې افټر افیکټس بسې د دې کانسیکوینسز او نتایج بسې الله تعالی وایي دوی په دنو خدای سیل لګوره دې تاغه شي احساس نه کیږي میټر کار نه کوي څه نه کوي میټر کار اوس دا کم خلک چې دین نه کوي دې استیا کې میټر کار نه کوي څه نه کوي لہذا احساس ورته نه کیږي چې دا زدلتا لګیایم او دا ځان له دوکي ورکوم نو مونږ کام نه او دس کام نه د خدای دین کوم په حرام او په موسیقه اختیم د خدای د قانون په وایلیشن اختیم بلکې که څوک د خدای دین کوي هغه هم نه خوښ او دعوی دار چې مسلمان الله تعالی فرمایي د زړه سي شوی دی لہذا میټر علماء بند کړی دی نو سی میټر بند شي نو چلیږي نه که چلیږي نو زه سوخی چې دا ټمپریچر څومره دی گیج خراب دی دا گیج خراب دی یا تذرون الیکم اوس پیغمبر علیہ السلام چې تبوک نه واپس را روانو الله تعالی ورته فلار دا خبر ورکو چې اوس دا کم کسان پاتې شوی دي دای برازي او تا ته بغوزنو پیش کوي زجی زکه نوم تل چې دا چلو زکه نوم تل چې دا چلو پیغمبر علیہ السلام ته الله تعالی وی بی انډیفرنٹ اف دم ډونټ بی انوالوډ وذ سچ لایک گایز ارګومنټ سره متوا بس خلاصه ورته دا وایا چې نو ایکسکیوز Allah has informed me all about you people خدای دا سماله خبر نہ کر دے یا تذرون الیکم دیبا عذرنا ایکسکیوز پیش کئی تاستا اذا رجعتم الیم چکل تاس واپس شہدویتا قل تورتا اوایا لا تعتذرو چی عذرنا ما پیش کوئی لن نؤمن لکم ارگز منگ تصدیق نکوستاسو قد نبعنا اللہ من اخبارکم یقینا خبر را کرے منتا اللہ تعالی دا خبرون استاسو وسیر اللہ غملکم یقینا یر اللہ گوری اللہ تعالی عمل استاسو ورسول پیغمبر دا اللہ ثم تردونا ابیا بتاس واپس بوت دے شئی
الى عالم الغیب والشهاده عالم د پټو د ښکارتا فینبئکم نو خبر بدر کی تاسو لا بما کنتم تعملون باغ عمل چې تاسو وایي چې کوم سيحلفون بالله زرد چې دوی به قسمونه کوي په الله تعالی باندې لکم تاسو اذا انقلبتم الیهم چکل تاسو واپس شئ دوی ته لتورثوا عنهم چې تاسو د دوی نه مخواړوي معنا یعنی دوی به قسمونه کوي تاسو چې کله تاسو واپس راشئ چې نه دوی اکاونټیبلټی ونه کوي یا ولا بلیم ورنه کوي بس خاموش به پاتې شي بل قسمونه دوی لپاره کوي دوی بس کوي دا قسمونه دوی لپاره کوي چې بس دا خدای خاموش پاتې شي موږ تاسو نه وایي فاعرضوا عنهم نو یو هغه مخ اړول دي چې سړی مخ واړی وچانه چې اوکې نو پرابلم اوکې نو پرابلم دیټس اګنورډ څه شي ویلي هغه شي ویلي او بل مخ اړول داسې دي د نفرت په حواله د څه په حواله الله تعالی وایي دوی خدا غواړي چې ته نه مخ واړې په دې حواله چې اوکې نو پرابلم خو الله تعالی وایي ته مخ واړو په دې حواله چې نفرت ته وکړه فعارضوا عنهم نمخوالا ودوینا انهم رجسون دا گندگی دا پلیت دی انهم رجسون مانا دا پلیتی دا ومعواهم جهنم منگا پختو کی ہو چی دا پلان دا پرید ہے سغل لی سنگا وائی منگو دا پرید دا سغل لی اللہ تعالی دے پرید دا سغل لی انهم رجسون ومعواهم جهنم ازاید دوی جهنم دے جزاء بما كانوا یکسبون دا بدوی تبدو کولشی پسوب دا غامل چو دوی چی گٹڑو یقینا یخلفون لکم قسمون کئی دوی تاستا لترزو غنو چی تاسو خوشحال شی دوینا فین ترزو غنو کتاسو خوشحال شی دوینا فین اللہ نتاکی سا اللہ تعالی لا یرزا اغن خوخیگی علی القوم الفاسقین دا فاسق قومنا الاعراب اشد کفرا الاعراب اشد کفرا سارائی خلق دا زیاد مضبوط دو کفر اعتبار بانے و نفاقا اپا نفاقی سارا سڑے کا مسلمان بھی نوم پوخ مسلمان ایک کافری نبی ہم پوخ کافری کا منافقی بیان پوخ یعنی پہر سے کیا سخت ہوئی پا کم فیلڈ کی چونگی نہ پائی کی سخت ہوئی سارا خلق شاته راځي نور څه یو د چل سارا دا یو د شال العرب د سارا خلق اشد زیاد سخت دے کفرن په کفر کې و نفاق النفاق کې واجدروا ازیات لایق دی په دې الله یعلم چې نه کویږي حدود ما انزل الله په حدود د اچ نازل کړی دی الله تعالی پیغمبر خپل باندې والله الله تعالی علیم علم والد حکیم حکمت والده ومن الاعراب اباز د سارائی خلقنا مناغده یتخذو چی دے گنیو خیال کئی ما دا آغما ينفقو چی خرچ کئی مغرمان چی گنی دا ما تاوانو کو اللہ تعالیٰ وی باز سارائی خلق آغا دی چی کم مال دا خدای لارا کی تنوغوستے چی دے ڈونیشن ور کی وی دا مالا سے شیطان پاروالا دے وی دا میں خسارہ ہوتا دا میں سوکلو وَيَتَرَبَّصُ مَغْرَمًا تاوان گنی وَيَتَرَبَّصُ انتظار کے بکم تاستا الدوائرہ دا حوادثو دا تکلیفونو علیہم پدویبانے دائرت سوئے حادثہ دا ناکار والدہ نو دا خدای پہ بد دعا اکلا چی دا سوک تاستا دا پارا دا بدو پہ انتظار ناستی انجام دادے چی بد بوم پہ دمن پیوزی واللہ اللہ تعالی سمیع اوریدن کے دے علیم عالم دے ومن الاعراب ابازید سارا خلق نمناغ دے یؤمن باللہ چیبان ساتھ اللہ تعالی بانے والیوم الآخر اپر وزد آخر بانے ویتخذو ادے گنیما آغشے انفقو چی خرد کئیے قربات سبب دا ثوابنون عند اللہ پنزد اللہ وصلوات الرسول ادا باعث گنی تو دعاگان پیغمبر اللہ خبردار انہا قربت لهم تاکہ سردا صدقہ ثواب دے دوئے دے پارا سیدخلوب اللہ زرد چی داخلے بدوئے اللہ تعالیٰ فی رحمتی پر رحمت پر کے ان اللہ تاکہ سر اللہ تعالیٰ غفور رحیم بخون کے دے رحم کون کے دے
والسابقون الاولون اغلوان دین خلق من المهاجرین دا مهاجرین و دا انصارنا والذین دا آکسانا اتبعون چر دا اتباع کردا بے احسان فخطریکا دا اتباع کردا فخطریکا رضی اللہ عنہم راضی شوی دی اللہ تعالی دوینا ورضو عنہ ادوی راضی شوی دی اللہ تعالینا وعد لهم تیار کردی اللہ تعالی دوی دا پارا جنات باغنا تجریج بہیگی با تحتہا دلاند داغی یعنی پاغی کل انہار نیرونا خالدین ہمیشہ پاتی کی دن کے بے فیا پدے کے ابدا ہمیشہ ہمیشہ ذالک الفوز العظیم دالو یا کامیابی دا وممن حولکم ابازی آغا چی چاپیر استاتنا دی من الاعراب دا سارائی خلقنا منافقونا منافقان دی اللہ تعالی مدینہ چاپیر است سارائی خلق دا سی چی گئی منافقان دی ومن اہل المدینہ ابازید اہل مدینونا مردو غدا النفاق اغی مسلسل پاتی شوی دی باغیان شوی دی نفاق پاساس باندے باغیان شوی دی نفاق پاساس باندے لا تعلمون تن پیجنی دوی نحن نعلمون منگ پیجنو دوی سنغذبون یقینا غذاب اور کوئی دوی لا مرتین دو کرتے یوار پا دنیا کی یوار پا آخرت کی نو دنیا کی دا منافق عذاب دارے چی دے کل معاشرے تا و کمیونٹی تا ڈسکلوسی چی وی دا سڑی کو منافقت کو دا سڑی کو سکو نو دار طول لوی عذاب دے لکا ابی اچھا سرد مخلق گولو نہیں ابھی دار طول لوی عذاب دے نا اللہ تعالی زبط دو عذاب اور کم یو دنیا کے در رسوائے آخرت کے جہنم ثم يردون بیا بواپس بوتے شیلا غذاب عظیم لوی عذاب تا وآخرون انور کسان آغا مسلمانا چرستو پاتے شویو اعترفو بذنوبهم اگئی دا اقرار کرے چی یقینا من گناہ کرے منگا جنگ لینے تری منگ سکری منگا گناہ کرے نو کسرے دا اقرار کی واقعی من گناہ کرے نو بیا اللہ تعالی معاف کی خدای علی نماف کی جس طرح اقرار دا گناہ نہ کئی وآخرون او نو خلق اعترفوا بذنوبهم چغی اقرار کرے دو گناہون قلو خلطو عملا صالحا دی مکس کردے عملا صالحا صالح عمل وآخر سیئا ابل ناکار عمل نو صالح عمل تا دے چکم دین کئی دا صالح عمل دے خوش تبوک نا پادشوی دی دا عمل ناکار دے وصلّاو یقین خبر دا اللہ تعالی یتوب علیم چی رجوبو کی دوی بانے توبہ بے قبول چین اللہ تاکہ سر اللہ تعالی غفور بخون کے دے رحیم رحم کون کے دے خذ من اموالیم تواخل من اموالیم دمالون دوینا صدقتا خیرات و صدقات و طائرهم چی تپاکے بدوی پدی صدقو بان مال ورسر پاکی وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا عددید انر سائد تطہیر و پاکیزگی بکے پدے صدقات و باندے یہ سرے چے صدقات کئی بظاہرن ورسر مال پاکشی اب باطنن ورسر زڑ پاکی گی ظاہرن ورسر مال پاکی گی اور باطنن ورسر زڑ پاکی زکا پدے زڑ کے بلا دیر مرض ندی کینہ پکے دا حسد پکے دے بخل پکے دے حرص پکے دے دے طول بیماروں نے زڑ علاج ورکے صدقہ سزر کی گی صدقے سرک وصل علیہم دعاگانے کو دویتا ان صلاتکا تاکہ سن دعاستا سکن لهم دا سبب دا اطمینان دے دوید پارا واللہ اللہ تعالی سمیع اوریدن کے دے علیم عالم دے علم یعلم آیا دین پوئے گے ان اللہ چی تاکہ سن اللہ تعالی ویقبل التوبتا دا اللہ تعالی قبل توبہ عن عباده دا بندگان قرنا ویاخذ الصدقات ادا اللہ تعالی قبل صدقات وان اللہ اودا چ اللہ تعالی والتواب الرحیم دا اللہ تعالی توبہ قبلوں کے مہربان لے وقل اعملوا او توایا اعملوا عمل کوي وسير الله عملكم
یقیناً ویني الله تعالی برستاسو ورسولو رسول الله والمؤمنون مؤمنان وستردون الى عالم الغیب یقیناً تاسو واپس بوته شي آغا الله تا چې عالم د پټو باندې او شهادت اپخارو باندې فینبئکم خبر بدل کې تاسو بما کنتم تعملون پاغامل چې تاسو کولو واخرون اسنور کسان دي مرجونا چې دای مؤخر کړی شوی دی ډیلی کړی شوی دی امر الله حکم د الله تعالی تا اما يعذبون چې یا بغضب دوی و اما يتوب عليهم یا برجو کوي دوی باندې توبه به قبلې والله علیم الله تعالی عالم دی حکیم الحکمت والده نو چې چا معاملہ الله تعالی ډیلی کی نو که عذاب ولور کې دې کوم څه حکمت او که بغیر د عذاب ولا توبه قبول کې دې کوم څه حکمت وي نو دا درې کسانو د یو نو هلال ابن امیہ تعالی کړی دی مخکې او د بل نوم مراره ابن ربیع او د بل نوم کعب ابن مالک رضوان الله علیهم دا ډېر مخلصان صحابه د درې واړو چې هیڅ یو مشن او مهم پیغمبر علیه السلام دا څنګه کړي چې موږ سره مرګتیا نه کړي دې کې وایي بس ناراض چې تبوک موقع باندې بس اسه دا نه دارو زموږ څه عذر نو درې واړو زموږ څه عذر نو خو بس دا وایي چې لوی سفر دی سپیور خپل ته نشي رسېدي 200 میله لاره سوره ده 200 میله آلموست یو میاش باغلی جل ترسي صحیح نو موږ وایو چې نن روان شو سبا روان شو بل از روان شو بس دا سره ناراض کیدو حتی چې روان نشو حتی چې روان نشو نو د خدای حکم کو چراته نو قانون کو جنرال اپلای کیږي قانون کې د ایکسپشنز نه نو قانون کو جنرال اپلای شي خلکو ته چې کوم پاتشیو او پیغمبر علیه السلام سره نو کوي صحیح نو سر چې منافقینو هغه خو منافقت پاتشیو خو چې دوی په ناراضه پاتشیو لیکن منافقت خو نو پس پاتشیو سستی کړو په سستای پاتشیو اوس منافقینو هغه خو غوزونه جوړول ایکسکیوز جوړول اوس دا کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما ته زما د قوم خلقو دي چیرې تم ایکسکیوز سړی سره لګ خو ته ورته یې راځي بس دې ګوډه کې نه تو درد او بالکل دا څنګه پاسې دی نشو صحیح یو ورته بس دا سر مې خوګېده پاسې دی نشو کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کو درو بالکل نو هیڅ شي نو بس ناراض تم سستا سره پاتې شو اوس یو راځي پیغمبر علیہ السلام ته عذر پیش کړي اوس دې چې راغی ته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د اسماعیل فیس سره وکړل ځکه سړی ته مخلص او منافق معلومه کې نه معلوم معاشره کې سړی ته معلومي صحیح اوس مثلا زما تاسو سره دومره ډېر عامف دی چې تاسو ماته معلوم نه یقینا ته معلوم دی نو کوس بالفرض د تا متعلق یو داسې حرکت ماته معلوم شي نو زه بیا حاجی باری تاسو د حاجی باری ته باندې شي نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ شراغه ورته مالک تابع شي وي یعنی ستانه خدای ایکسپیکټیشن نو تابع شي کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ بس دې ته مسلمانانو بما باندې هیڅ شي نو شوی بس سستا واله زما هیڅ ایکسکیوز نشته بس سستی را سره وشو هیڅ ایکسکیوز نشته چې ولې نه درغلی بس سستی نه کړې پیغمبر علیہ السلام ورته کېنه هلال ابن امیہ راغی مراره ابن ربیع راغی هغه کوم دغه څه هیڅ شي نشته نه جوړو نه خزانه نه جوړو نه بچی نه جوړو نه جابو نه بزنس هیڅ شي نه و خالص سستی و صحیح او هر جرم ته تیار خبر دین کړه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حکم وکړو چې دې درې واړو کسانو سره سوشل بایکاټ وکړي څور سره وکړي سوشل بایکاټ سماجی مقاطعه سماجی مقاطعه دا چې دوی بدل کړي السلام علیکم چې ابو السلام جواب نه وکړ سماجی مقاطعه چې ابو السلام جواب نه ورکړ کعب بن مالک په زما خپل خدا چې زه په دومره ډیر ګرانم ځکه زما اکالور و سو دا اکالور مو وې زه کور ته رالم وې مور ته لګي وبراکه وی هغه پاسې نه وی ما خدای ته ته وی ما ته باندې شو وی ما باندې چې مسلمانې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د سوشل بایکاټ دی ما سوشل بایکاټ دی صحیح ویل دا خدای رور چې زما د اکا دیو زما د ورکوټوالي دوستو وی هغه راغله هغه ما ته خبر ده چې دې رانه شي سوشل بایکاټ دی پیغمبر ویل صلی الله علیه وسلم دې ته وی ایمان کعب مالک رضی الله تعالی فرمایي چې زبا کله کله مسجد ته رالم سلام وکړه مسجد ته مې رالم چې چلو اوس دې سوشل بایکاټ کړي ما خو ته نه کړي
صحیح نه زبراله مصرف دې لپاره چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یو نظر وګورم لکه به زړه مطمئن شي لکه به زړه مطمئن شي خو چې ما پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام کتل حضور اسلام ما تر څنګه کتل ما به کتل پیغمبر علیه السلام باندې کتل او کله ما به خیال بل خو به پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ما ته کتل څنګه د پیغمبر ورسره څنګه څنګه پرد دښمنی کو نه و دا خو خدای یو قانون کې ورته اپلای کړو صحیح کوئی چې څنګه به ما خیال چې پیغمبر علیه السلام ته حضور اسلام په مخبر خواړو یہ پورا سروے خللو شو په یو سروے ختم ورځ باندې د شپې وېزو د ورځې سهار مانځنه بعد په چت باندې ناستم ګرمای موسم چت ناستم چت باندې ته یو کس را منډه ما ته چې ابشر یا کعب او کعب مبارک شه خدای توبه قبول کړه صحیح شو واخرون مرجون لامر الله انور کسان مرجون چې مؤخر دي لامر الله حکم د الله تعالی تا اما يعذبون كعذاب يدي واما يتوب عليهم يا توبه ورجوع کوي دوی باندې والله الله تعالی عليم العلم والده حکیم الحکمت والده والذین وما تاسو چې پیغمبر علیه السلام غزوه تبوک ته نو په قبا کې دوه قبیلې بنو عمرو ابن عوف او بنو غنم ابن عوف د یوې قبیلې په ځمکه باندې پیغمبر علیه السلام د مسجد قباء جوړ کړ څه شي جوړ کړ مسجد قباء جوړ کړ یاد دې بیا وکړل او شه سره وکړل دا نه چې ځل حج کو بس بیا غلطینا پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دنیا کې ځان د فقر نه خلاص ساتي او په آخرت کې ځان د ګناه نه خلاص ساتي نو تسلسل سره حج او عمره لږه نو بس سړی په دنیا کې څه غواړي چې ورلګ را باندې نه شي سره باندې نه شي چې لوړ را باندې نه شي او آخرت کې څه غواړي چې ګناه معاف شي پیغمبر علیه السلام دې لپاره خطرې کړه چې بس څه حج لذا عمره لذا من تتابع بين الحج والعمره رفع عنه الفقر والذنوب كما قال عليه الصلاه والسلام پیغمبر علیه السلام وایي چې کانستنټلی او کانټینیوسلی حج او عمره لذي نو دنیا کې خدای د روزي نه ساتي او په آخرت کې خدای د ګناه نه بچي نو دا مسجد قباء خو ډېر لوی حج ذکر په تاریخ اسلام کې لومبنه مسجد دی پیغمبر اسلام ټول لومبه کوم مسجد جوړ کړی مسجد قباء ادي وجه پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې من توضأ في بيته او تطهر في بيته ثم اتى مسجد قباء فصلى في ركعتين كانت له كعمره چې په خپل د اقامت ځای کې کوم ځای پاتې کی کور دی یا هوټل دی یا څه دی نو چې هغه کې او دسو کو بیا روان شو په دې چې مسجد قباء ته ځم اول ته 2 رکعات وکړم الله تعالی ورته د پوره عمره ثواب ورکړي څورته حالانکه عمره کول ډېر مشکل کار کنه مشکل ایٹ لیسٹ یعنی دې بچته مسجد تنعیم ته مسجد عائشہ ته بځي او د التنا او بیا گویا احرام کې او بیا ورازي و چکرې بد بیت الله نه چا پیرا غو چکرې پوره 2 غنټې خړي چرشي صحیح او بیا په کې ساعین کې او بیا وسر باندې چاړو ادا آسان کار دې بس 2 رکعات موږ دې عمره ده 2 رکعات موږ دې عمره ده نو دا تبل قبيله ده چې هغه دوی کزن نو هغه ته ابو عامر راهب ابو عامر د کریسچیانانو راهبو هغه ورته اپروچ کو وی تاسو له بزه پیسې درکم فندینګ بمزو کو تاسو یو مسجد جوړ کړئ او دا مسجد د افتتاح لپاره او د اوپننګ سریمونی لپاره پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته دعوت ورکړي او ایمان په کوم یو کمر جوړ کړي چې به مې کې پاتې کیږي صحیح خدام د ساده زامنو د ساده زامنو ورته ټیک ده نو دې مسجد جوړ کو او په دې سوچ نه کو چې دا راهب ته خنزیر دا خنزیر خو به مسجد د سازش د اډې په تور باندې استعمالي دا خو د کانسپیریسی او د سیسو اډوي او واقعي کیسرونوم هغه په دې باندې پام کړی چې د قصیو شی مال دغه ځای په کار دی صحیح چې په دې باندې جاسوس ته جاسوسي وای ورته ها چې جاسوسي کیږي د غلطه نه صحیح نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته دوی رااله حضور علیه الصلوۃ والسلام تبوک روان پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ورته خو زم تبوک ته بیا راځي بیا خبر بیا وګورو دا به څه کو بیا وګورو پیغمبر علیه السلام سره وعده ونه کړی راځم نو چې پیغمبر اسلام واپس راته نو دوی وی چې بس اوس بزو بیا ډیویشن مبوزو پیغمبر علیه السلام ته چې دې موږ دغه مسجد افتتاح موږ مسجد افتتاح الله تعالی ولا خبر کړي نه مسجد تر شیطانت مرکز دی والذین کسان اتخذوا چې هغه جوړ کړی دی مسجد المسجد زرارا د ضرر ورکول د پاره اسلام ته مسلمانانو ته دا مسجد د عبادت لپاره نه جوړ کړی سره لپاره جوړ کړی د ضرر د پاره وکفرن اد کفر بنیاد باندې د اسلام د پاره نه جوړ کړی دا د منافقت مرکز جوړ کړی وتفریقا بین المؤمنین اد تفریق د مؤمنانو لپاره وارشادن ادا رصدګا معنا مرکز دی څه شي رصدګا
ریډار سټیشن چې کوم ځای لګیدل تر رسدګا وای صحیح وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ ادار صدقادا یعنی مرکز دے لمن آچار پارا حارب اللہ چچا محاربہ جنگ کر دے اللہ تعالیٰ و پیغمبر دا اللہ سر من قبل و مخکر دینا یعنی ابو عامر راہب قیصر روم او دا غمل گلی وَلَيَحْلِفُنَّا اَيَقِينًا دوئب قسمونکی ان اردنا الا الحسنى ان اردنا الا الحسنى چې موږ نه دی اراده کړې په دې مسجد جوړو مگر نیکی والله یشهد والله تعالی گواہی ورکړي انهم لکاذبون چې تاکي سره دوی یقینا دروغجن دي دا دروغ وایي دا دروغ وایي دا نیکای په اراده نه جوړ دا شیطانت په اراده جوړ دی شکل ولې د مسجد ورکړه دی محراب پکې هم دی امونار پکې هم ده محراب پکې هم دی امونار پکې هم ده خدا شکل د مسجد دی او مرکز د سره د شیطانت دی لا تقم فی ابدا مودرے گپدے جماعت کے کلو خبردار چیزیں مسجد کے قدم کے لئے لمسجد یقین آغا مسجد اس سالت تقوی چدا غی بنیاد کی خودش پا تقوی باندے من اول یوم دلم بنائے روزنا مسجد قبا احق و غزیات حق لرے ان تقوم فی چی تو ادرے گی پاگے چی پیغمبر تا اللہ تعالیٰ ویچی دا قبات لونا من نشتا قبات ازا خود دید ہے کہ گورے قدم کی ندے اخبر مسجد اللہ کم لیتا سا اخبر مسجد تا ولی فیہ رجال پا دا مسجد قبا کے رجال سڑی دی کاملان سڑی دی یحبون اغیدا خوخی ان یتطوحروا چه پاکی زگی آسر کی واللہ یحب المتوحرین اللہ تعالی محبت ساتھ پاکی زگی آسر ان کو سرا افمن اسس بنیانہو آیا آسو چه اغ بنیاد خودے بنیاد پل غلا تقوی من اللہ پتقوی دا اللہ جانبنا ورزوان اپر زامن دا اللہ خیرون آیا غ بہتر دے امن یا آسو کس بنیانو چاگ کے خودے بنیاد بلغلا شفا جرو پنہار پکنارا دیو دیوال پریوتن کے فنہار بیچ دے اخوئی گداغے اصحاب بانے پا اورد جہنم کے واللہ لا یاد القوم الظالمین اللہ تعالی ہدایت نور کے قوم ظالمانو تا لا یزال بنیانو پیغمبر علیہ السلام اگیتا ہوئی نا انتا بالکل قدم نکی دما خطاس اور کنسپیریسی ڈجوا کرے دا لیکن اس شکل کوئی د مسجدو نو خلقو ولا احترام ورکو نو الله تعالی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې د غزای د احترام وړ نه دی دا د احترام مستحق نه دی لہذا ته د غزای اون راوه کوم دې دې جوړ کړل دا ونه راوه او صرف من راوه د غزای کی جنگ چا جوړ کا ټریس ورته د غزای اډر وکړي چې ګاربیجونه بکم ځای ورته د غزای کی لا یزال بنیانو ہمیشہ بیدا بنیاد دوی اللذی دغا بنوچ دوی جوڑ کردے ریبتن سبب د شک پزون دوی کے اللہ مگر علا تقطع قلوبون چی دا دوی زون ٹوٹے ٹوٹے سی پسنگ ٹوٹے ٹوٹے سی چی دا بنیاد وردا اولڑے واللہ علیم الحکیم اللہ تعالی علم دے و حکمت والا دے دا پیغمبر علیہ السلام حضرت علی تا حکم کو ویستزان سرسا کسان بودا او آغا بلڈنگ هغه ونه لوا اول ته خلکو ته وایي چې اوس ترشنو راوړي او دغه ځای ورغورځي او دسماتي کوي دغه ځای څه کوي هغه او دسماتي کوي متیازي کوي دغه ځای ان الله تعالی سره الله تعالی اشترا خرید کړي دي من المؤمنین د مؤمنانو انفسهم بدنونه دوی واموالهم اموالونه دوی بان لهم الجنه چې تاکي سره دوی لپاره جنت ته بدل کی یقاتلون دای بقتال کی پلادان لاکی فیقتلون نقتل بنو ويقتلون ادیبهم شهیدان کولشی وعدن غلی دعوا در ثابت الله تعالی باندې حقا یقینی په تورات په تورات کے انجیل کے قرآن کے ومن اوفا بعاده او سوک درجات پورا کون کے دوادے اقبل من اللہ پا مقابلہ دا اللہ کی اس سوک نشتا کہ اللہ تعالیٰ دا وعدہ کردی دا نا اللہ تعالیٰ وہ اس ظلمانا خود دوادے پورا کون کے بل سوک نشتا فاستبشرون تاسو خوشحال شئی فبیعکم اللذی پدی ٹرانزیکشن او پدی معامل استاسو اللذی بایاتم بے دغا معامل چکون اللہ ترکر دا چی دا دیر دا کامیابی دا دا دیر دا گٹی دا دا نفی دا
وذالک هو الفوز العظیم دا یقینا لوی کامیابی دا التائبون توبہ یختن کے خلق العابدون عبادت کون کے الحامدون حمد وین کے السائحون سائح دا سیاحت دا دے سیاحت خو پیجنے ٹورزم تا ہوئے سیاحت تا ہوئے ٹورزم تا خودتا سے مختلف طبقے مراد دی اعلیٰ درجہ دا سیاحت دا توڑی کا چی جہاد دے لیکن جہاد کے سرے سفر کے سور نوی دنیا گوری نوی مخلوق گوری نوی دنیا نوی مشاہدہ دوین طالب علم چی پا طلب دا علم کی سیاست کئی قدرین حاجی چی پا حج کی سیاحت کئی لیکن حج کے سلور سیزو نوی حج کے سلور سیزو سلور سیزو داوتا بریکٹ کیوں لے گا چی حج کے سلور سیزو نوی عبادت بھی حج کے موسیقی عبادت زیارت بھی مقامات متبرکہ بھی سیاحت بھی بلا نوی نوی زاوی نوی ٹورزم بھی اور سلورم تجارت بھی تجارت بھی یعنی کہ حکومت طرف نہ پابندی نہیں نو شریعت کو جبانے پابندی نہ لگئی کہ شیرشاہ زان سر سامان واقع لے مکہ کی خرچ کی ادم مکی نہ واقع مدینہ کی خرچ کی ادم مدینہ زان سر واقع لے امریکہ کی خرچ کی صحیح شو نو شرعاً جائز دی حج دی بانے پابندی نہ دا خود حکومت قانون بھی نو قانون پاسداری کو لازم دی قانون پاسداری کو لازم دی اور سلورم کہ سیاحت کے ان کی روزہ دار دی قال تولی کر نثار احمد سوچی روزہ ساتھی دے سیاحت کی کیا طرف تھا اللہ تعالیٰ طرف تھا تو مادیات کی کنٹرول ساتھی نو خدای طرف تر سیاحت شروع شی الراکعون رکوع کون کی الساجدون سجدہ کون کی الامرون حکم کون کی بالمعروف دخو خبرو والناہون من کون کی عن المنکر دنارواؤن والحافظون حفاظت کون کی لحدود اللہ لحدود دا اللہ رپارا وبشر المومنین ابشارت ورک مومنان تا ما کان للنبی ندی جائز پیغمبر پارا والذین آچار پارا چیمان راوڑے ان یستغفرو چی بخنو غواری للمشرکین دا مشرکان دا پارا ولو کانو اولی قربا اگر کدا دا قرابت خاندانو دا رشتے خاندانی من بعد ما تبین لهم پس دا چدوی تدا واضح شوا انہم اصحاب الجحیم چی دار جہنم ملگری دی نو دا کافر دا پارا دا مشرک دا پارا دا بخنی سوال نہ کیجی اگر دا پارا کسو پوری جوندے دا ایمان سوال کیجی ایسا سوال کیجی دا ایمان سوال کیجی نو دا ایمان سوال مانا دا چی مونگی دا غوالو او اللہ دا طول غیر مسلم مسلمانان کی خدای دیل ہدایت ورکے اللہ تعالیٰ تی کو ایمان بانے مالا مال کی دا دعا گانے کو ورتا اس کے یو مشرک او کافر میں دوست بھی غیر مسلم اتوالا دا بخنی سوال کے نازی کے امون تاویل کو یعنی تاوی چی دا جارج یا مائک یا عرصوں کی رستا دوست ہے خدای دے دیو بخشی خدای دے او بخشی نو منگا تار دانو چی دا سنو کفر دعا کے کافر خدای نہ بخشی نا خدای دے او بخشی دے مانا دا چی اللہ دی ایمان ورکی او بیا دے او بخشی اللہ دی ایمان ورکی او بیا دے او بخشی وکا دا جار جو مائک پا دے کفر او پا نو مسلمانہ بانے مرشا وغینا بعد دعا کے رستاق پر ایمان ختمی کی لکا خوش یقیناً معلوم ہے چاہا مرشا پسرے پا کفر دے پس مرشا دے خوایا پا کفر دے لہذا دا اغلو پارا دا بخن سوال پل ایمان نخلاصی دے وَمَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا ندی جائز پیغمبر پارا او دا آکسان پارا چی ایمان راوڑے دے یستغفرو چی بخنو غواری دا مشرکان پارا ولو کانو لی قربا اگر کوئی ہوئی دا قرابت و درشتی مالکان لدوی من بعد ما تبین لهم پس دا آغی چی واضح شدویتا انہم اصحاب الجحیم چی دوی دا جہنم مالکان دی نو سیو اعتراض پیدا شا کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام هغه بګویا د خپل پلار لپاره د مغفرت دعا کوله چې والله زما پلار وبخي والله زما پلار وبخي سوره مریم شپږم پارا پیدا مکو آیت نمبر 1 وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ آیات کتاب کے ابراہیم قصد ابراہیم انہو کانا تاکہ سرغدہ ابراہیم صدیق النبیہ رشتن پیغمبر اس قال لے ابیہ
کله چې وې د پلار پر چې پلار زما لمتعبدو ولت عبادت کې ما د هغه بوتانو لا يسمع چې اورېدل نه کوي ولا يبصر لدل نه کوي ولا يغني عنك شيئا انشد فقوله تانه شيئا بته او زما پلار اني قد جاني تاکي سر راغله ما تعلم اغا لم یاد کا چې نه راغله تا طاقت تبيني نو تفانو کما آدگا چې زګایټ کمتا صراطن سبیا برابر لارتا یا بته او زما پلارا لا تعبد الشیطان بندگی مکو د شیطان نه شیطان تاکي سره شیطان دې للرحمن در رحمان لپاره غشیا نافرمان یا بته او زما پلارا انی اخافو تاکي سره زیرګم اي مسکا چوبر شیطان تعذاب در رحمان جانبنا فتكون للشیطان ولیا نشیبت شیطان لپاره دوست قال پلار غسش وی اراغب انتا آیا مختاون کیت وان آلیتی دا معبودان زمانو ابراہیم لئلم تنتئی کچری تمنا نشویل ارجمن لکا نزبتا پکانو سنساکن وحجرنی اپریک دمام لین فار ایور اگدہ زمانہ یعنی فار ایور یعنی زستا مخلقتر وارن ابراہیم علیہ السلام تا پلار سووی وی زستا مخلقت الغارم ابراہیم ورتوے سلام علیکہ سلام دیتا peace be upon you I will never touch you and never harm you because you are my dad تزما پلارے اگر کہ مسلمان میں خود ہم کوم خودش اور ہم کول خود نشم ورته وی چې استغفر لك ربي یقینا ذو بخنا غانم تا د پاره د رب خپلنا انه کان تاکي سره دې رب زما به پما باندې خفيا ډیر مهربان سورہ شعراء نو لسو پاره پیدا مکو آیت نمبر شپگتیا آیت نمبر شپگتیا درسوا دواویا یو آیت نمبر شپگتیا وغفر لی ابی ابراہیم دعاو کا بخنو کا پلا زماتا انہو کانا تاکہ سرد پلا زما من الدوالین دو گمراہ کافران سخا نگورال کے وسروادو کلا سورہ مریم کے چه سانس تغفرو لک ربی زبا اللہ نا تا دا پارا بخنو غارم سورہ شعراء کی ہوئی وغفر لی ابی او اللہ زما پلا تا بخنو کی او اللہ زما پلا تا بخشنو کی نو یا خوبدے کی دا تاویل کو چې ابراهيم عليه السلام بخښنه غوښته دا ورته معلومه و چې کافر خدای نه بخښي سړی په کفر یا په شرک مرشي دا د خدای قانون خلاف تاغې نه بخښي لہذا چې کوم شی د قانون خلافي هغه باندې تعقیل هم نشي کولای ایبان یعنی کتلر شو وکیل تا چې د فیصله باندې ځا اپیل کوم هغه یې څه پیسې مزایا کوه وایي څه کنه وایي چې یو سیکشن دی د آرټیکل دی لیکن ویسے سے دیکھیے وہی اللہ قانون آرٹیکل لے لہٰذا دے مانے سے وقت مزہ کوا پڑھن بنائے پیش ہے کہ بجل رابطہ سے مخ پانا ناغر دولے او ما تا بوئی تک رہے جی صحیح او کرا کلا خوجے جم دی اٹرنی تا دیر سب غصہ شی تو غصہ نشی کرتا وہی ڈوئے نو وہی ڈوئے نو تا لا صحیح بلکہ کلا کلا جو اٹرنی گدرے والی سکارو کیا کنا لائسنس دے واقعی سدے والی لائسنس دے والی سدے سڑے کوالیفائیڈ نہ صحیح نو ابراہیم علیہ السلام ته دا پته وا چې لا دا چې په کفر او په شرک څوک مرشي نو خدای نه بخشي نو ابراہیم علیہ السلام چې دا مغفرت دعا کوله معنی دا و چې اول ورته ایمان ورکې نه بیا بخشي او ورته ایمان ورکې بیا بخشي نو ستاسو یو بنده متعلق دا معلومه شو چې دغه کافر او مشرک او مرشي او بیا ولا ته دعا کې نو خپل ایمان دې ختمي چې څو پر ژوندې دغه کوله دعا کې د مغفرت نو معنی دا چې خدای ایمان ورته ورکړي چې توای چې خدای دې وبخښي دې معنی سره چې خدای ایمان ورکړي چې څه خدای ایمان ورکړي یقینا خدای بخي کزرنی لک پس به بخي وي قامقا یعنی دا خو نشته چې ایمان والا او فاتح او عذاب کې پروتي په ټایم ټینګ به عذاب کې اخر کې به الله تعالی وبخي ته ډیر لوی ګناه وکړي خبره دین کړه نه یا خو په کې دا تعویل کې او دویمه خبره ده چې اوس ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی د پلار په ژوند دا واضح کړه چې دې به ایمان نه لري دې به کفر باندې مري دې به ایمان راوړي دې به کفر باندې مري لہذا ردغه وحی نه بعد ابراهیم علیه السلام پلار د پاره د مغفرت دعا بیان کړي
به دغه وحی نه بعد زکات معلومه شوه د مرګ په سبانی په کفر باندې نو واپس پر سبق کړ دغه جواب الله ورکړي چې وما كان استغفار ابراهيم نو استغفار د ابراهيم د پلار په لپاره الا عن موعده مگر د وجدا وعدینا وعدها یا چې وعده کړی و د پلار سره حکم ځای ذکر ده سوره مریم کې فلما تبين له كلچ ابراهيم تدا واضح شو انه عدو لله چې دې دشمن الله دې چې خدای ول په زړه سیل لګولې تبرأ منه لا تعلق شي ابراهيم دې پلان لا بیا ول دعا نه کولا ان ابراهيم تاکي سره ابراهيم الاواه رجوع کوم کې الله تعالی ته حليم ډیر بردبار وما كان الله ان الله تعالی ليذل قوما چې گمراه کیو قوم پس دا چې هدایت ورکړي دوی ته حتا يبين لهم تر دې چې الله تعالی واضح کړي دوی ته ما يتقون اغشي چې لازم دي دوی باندې چې ځان ببچي ان الله بكل شيء عليم تاکي سره الله تعالی پارسیز بانے عالم دے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اگر لینگوان پلار دی سوز باخشوی دی که لاغشان کچری علم باخشوی حمزه